د پیښور په لری پرتی سیمو کې د ګیس او بجلی ناروا لوډ شیډنګ په شمول د تعلیمی ادارو کمې او بنیادی د صحت مرکزونو په شمول خلک د یو شمیر ستونزو سره مخ دي. دا خبرې 13 ورځ په نیبر هډ کونسل شپږ شپې ته غړي کمردین کې خلکو کلی کچرې کې وویل. په دې موقعه میئر پېښور زبیر علی ته د علاقې مشرانو په علاقه کې د جنکو او هلکانو د های سکول نشوالي او د دې سره د بی ایچ یو ضرورت، د سټریټ لایټونو لګول، د صفا اوبو ضرورت پوره کولو، د میدانونو کمی پوره کولو، د دستکارۍ سنټر جوړول، ټرانسفارمري لګول، ګندګي ختمول او نور یو شمیر مسلې په ګوته کړي. د پېښور میئر وحدت نیوز سره خبرو په وخت وویل چې تیرو حکومتونو لری پرتی سیمو کې هیڅ ترقیاتی کارونه نه دي کړي چې لوجه خلک مشکلات سره مخ دي. تاسو په اته کال کې اتنیم سو عرب اته سو عرب قرض واغسته، موږ ته په دې 800 عرب کې یو میگا پروجیکټ وخای. دا سره نن د دوه پارکونو د پاره پیسې نشته چې تا غټ ډیولپ کړي. د حیات آباد غونته کې پوش ایریا هغه د پاره صوبای حکومت لګیا دی د ایشین ډیولپمنټ بانک نه 65 کروڑ روپۍ بیساکی پارک او د باغ ناران د اپګریډیشن د پاره لون علی او هغه لون به د سود سره زماد دی اولس نو پیسې کلکشن کړي. د علاقې مشرانو د زبیر علی نه غوښتنه وکړه چې په علاقه کې دی د جنازګاه په شمول د نکاسې مسله هم زر ته زر هر کړي شي. دې کې به موږ پراپر سټیک هولډر آن بورډ کوو او زمون پراپر سټیک هولډرز بزنس کمیونټی دا غي په ذریعہ باندې موږ زیاتره د سوشل اکټیویټیز زمونږ یو سی ایس آر کارپوریټ سوشل ریسپانسیبلټی په غي په ذریعہ موږ کوشش دادې چې موږ په هغه ترو باندې د خپل عوامو د علاقې او د خلکو د کم ضرورت دي د سره د دې په اعتمادم پوره شو او دا دې ته د کور په دورشل باندې ورکو. حاجی زبیر علی د مشرانو خبرې ووري دي او وی ویل چې ډیر ضربه د علاقې مسلې په سمدستي توګه حل کړي شي. د کیمرامن سید ابوبکر او فیاض بنگش سره کاشف عزیز وحدت نیوز پیښور.